बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद कोम ټول به ټیک ټاک یي. نن که خیري زموږ بل چپټر شروع کیږي د فسٹ ایئر د بایولوژي او د چپټر نوم دی ډایورسټي امونګ انیملز. لکه زموږ سره انیملز ډېر زیات انیملز دي. دغه انیملز په منځ کې چې کوم یو بل ډفرنسز دي دغه خبره به موږ نن په دې چپټر کې ډسکس کوو انشاءالله. مطلب دې چپټر کې موږ کینګډم انیمیل سټډي کوو. ګوره 5 کینګډم کې موږ سره 4 آلریډي موږ ډسکس کړل. نن اخرنی کینګډم دی انیمیلیا. کلیر؟ نو د دې کینګډم انیمیلیا کې موږ انیمل سټډي کوو. نو ګوري دا انیمل چې کوم ټکی دی انیملز دا انیمل ټکی ورته دی انیمل لفظ وته دی د انیمیا نه انیمیا او د انیمیا معنی موږ سره دی سول او روح. ٹھیک ده؟ نو دې کې به اوس د دې انیمل موږ ډیفینیشن کوو چې دا انیمل دی څه شی. ځناور ګوري زموږ سره یو ملټي سیلولر دا یاد ساتئ چې ځناور ټول ملټي سیلولر دي. په ځناورو کې یونیسیلولر ځناور نشته، د یوې خولې نه جوړ ځناور نشته. دا خبر یاد ساتئ. نو دا به یې ملټي سیلولر، ټول ځناور به یې ملټي سیلولر. یوه خبره خو شوه، فرض کړه دا زموږ سره یو ځناور دی، ټیک دی، یو انیمل دی. نو د جسم به جوړي ملټي سیلولر. ملټي سیلولر ایم سی مطلب ملټي سیلولر. بل ډیپلایډ، د ډیپلایډ مطلب دا دی چې دیو کومه خلیه ده، لکه دې نه دا یوه خلیه دا راوباسم دا خلیه ده. نو په دې خلیو کې د کروموسوم تعداد چې کومه دی هغه به 2n ډبل. ټیک ده؟ دې ته وایي ډیپلایډ نمبر اف کروموسوم. د دې نه بعد بیا د دې چې کومه دا خلیه ده دا به یوکریات. نو د یوکریات خلیې مقصد بار موږ په لیکچرو کې دا خبره کړل چې لکه فرض دا خلیه ده. نو په دې خلیه کې چې کوم کروموسوم دی یا جینیټک میټیریل دی دا هغونه به چاپیره فردي په یوکریات کې. کلیر؟ نو زموږ چې کوم خلیې دي یا زموږ چې څومره یوکریاتس دي نو دوی په خلیو کې به دغه نه به چاپیره ممبرین پرده وي چې هیټروټراپیک پیدا دی به وي هیټروټراپیک. لکه دا ځناور په خپل خوراک په خپله نشي تیارولی. په دې کې دا داسې سیسټم نشته چې هغه خپل خوراک په خپله تیارېږي، بلکې دوی به خپل خوراک د بار نه حاصلوي او خوري به. او انجسټ فوډ مطلب دا دی چې دوی به لکه ګورې تېر جاندار کې موږ سره داسې خبره کړو چې څوک ډیفیوژن کوي او خوراک مطلب د ډیفیوژن په معنی سره دنده کوي. نو دوی به خوراک انجسټ کوي. انجسټ مطلب خولې دی به خوراک دنده کوي او هغه بیا دنده ځي د هغې به بیا ډایجېشن کېږي. نو دا خو زموږ سره د انیملز د انیمل ډیفینیشن شو. انیملز آر ملټي-سیلولر، ډیپلایډ، یوکریاتس، هیټروټراپیک اینڈ انجسٹ فوډ. ٹھیک ده؟ دا د انیمل ډیفینیشن. د دې نه علاوه اوس موږ د انیمل وایو جنرل کریکټریسټکس. ګورئ په جنرل کریکټریسټک کې اولنۍ خبره زموږ سره د سیل ټایپ ده. او سیل ټایپ آلریډي ما تاسو مخکې وویل. لکه مطلب دا دی چې دوی چې کومه خلیه ده هغه خلیه کې به دنده نیوکلیس یي، کروموسوم وغیره د هغې نه به چاپیره نیوکلیر ممبرین او ممبرین باونډډ ارګنیل به پکې هم موږ ته میلاویږي. بله خبره موږ د دې د کروموسوم خبره کوو. د کروموسوم خبره هم دلته کې د ډیپلایډ خبره موږ وکړه. مطلب دی کې به د کروموسوم تعداد 2n مطلب دا دی چې دې کې به کروموسوم دا چې څومره دی هغه پکې برابر وي. بعضې ځناورو کې به هیپلایډ و، مطلب کروموسوم تعداد به پکې نیمه و. بعض ارګانیزم کې خو په انیملز کې به زموږ سره د کروموسوم تعداد 2n چې څومره دی هغه پوره لږ. اوس زموږ د انسانانو کروموسوم تعداد 46 کروموسوم زموږ په خلیه کې. نو دا به زموږ په خلیو کې پوره پراته وي. د دې نه بعد بیا موږ خبره کوو د سیل ممبرین. ګورئ تاسو ته پته ده لکه دا زموږ سره د بوټي خلیه ده او دا زموږ سره د ځناور خلیه ده. نو د دې بوټو د دې خلیو نه چاپیره یو اضافي یو بل دیوال چې هغه ته موږ وایو سیل وال. نو په دې کې سیل وال وي، خو په دې ځناورو په خلیه کې سیل وال نه. په دې بیروني چې د ټوله بار چې کومه فردره د خلیې هغه دی سیل ممبرین. بل د دې د نیوټریشن خبره کوو. دوی په خپل خوراک څنګه حاصلوي. نو هغه تاسو ته ما دلته ویل چې دوی په خپل خوراک د بار نه بلې ذرې نه حاصلوي، انجسټ کوي او خوري وي. مطلب دوی هیټروټراپیک دي. د دې اوس موږ د باډي خبره کوو. د باډي مطلب دا دی چې څومره ځناور دي انیملز دي نو هغه به ملټي سیلولر وي. عام دلته دا خبره شوه ملټي سیلولر. ډېر شي خلیې به راجمع شي هغه به جوړ کړي ټیشو. ټیک ده؟ ټیشو به جوړ کړي او بیا به ډېر شي ټیشو راجمع شي هغه به جوړ کړي آرګن او بیا به ډېر شي آرګن راجمع کړي هغه به جوړ کړي سیسټم او بیا به ډېر شي سیسټم یې راجمع شي هغه به جوړ کړي یو کمپلیټ ارګانیزم به جوړ کړي. نو دا ملټي سیلولر انیملز ملټي سیلولر دي. په دغه طریقه به دا انیمل جوړېږي. په دې پسې بیا زموږ سره د ګیمیټ خبره ده. دوی چې کوم خپل بچي پیدا کوي هغه به د ګیمیټس په مدد سره پیدا کوي. ګیمیټس به جوړوي.
نو په میل کې بیا د ګیمیټ نوم د سپم او د سپم وی ان نمبر. د ان نمبر مقصد دا چې په دې سپم کې د کروموسوم تعداد اوس نه وي. ګوره زموږ چې کومه د جسم ټول څومره خوري هغه کې به 2 نه، خو چې کومه ګیمیټ جوړیږي ګیمیټ کې زموږ سره ان نمبر وي، کروموسوم تعداد په کې نه وي. د هغې وجه سره زه به هغې باندې انشاءالله تاسو بیا پوه کوم. د میل هغه ګیمیټ سپرم وایي او د فیمیل ګیمیټ ته به موږ وایو ایک یا اوم یا اوه ته هم ویلی شي. دا مختلف نومونه زموږ ګیمیټس به دوی جوړوي. نو بیا د میل او د فیمیل دا ګیمیټ چې دا سپرم او دا ایګ میلاو شي، نو دې نه بیا نوی ارګانیزم د دې په شان جوړېږي. کلیر که کاري ځناور وي. د مومنټ خبره کوو د دې، نو دا یاد ساتئ چې ټول ځناور انیمل چې څومره دي هغه موټایل دي، مطلب حرکت کولی شي. د داسې څو ځناور شته په سمندر کې چې هغه سیسایل دي، مطلب هغه اټیچ کمرو یا چټانونو پورې په سمندر کې اټیچ هغه سوریا به انشاءالله په دې چپټر کې مخکې ډسکس کوو. خو زیاتر موسټ چې کوم انیملز دي هغه موټایل دي، او د موټایل مقصد دا دی چې هغه په دې یو ځای نه بل ځای کې ته مومنټ کولی شي. د ایولوشن خبره کوم، لکه دا ځناور دا کم نن سبا ځناور چې دي دا پخوا نه داسې نه و، بلکې دا د دې انسیسټر اباوج دا نور څوک وو هغه څه بل شان وو. په دې کې ورو ورو ګریجوال چینج راغلی او د نن سبا دا جاندار دي جوړلی. نو ساینټسټ اوس هم په دې کې سوچ کوي چې یاره د دې انیملز انسیسټر څوک دی. اباوج مطلب د دیو اوله کې چې څوک وو چې هغو کې ایولوشن راغی، ګریجوال چینج راغی او د هغې نه د نن سبا د نن زمانې دا ځناور جوړلی. نو دا خبره سټیل زهر باز ته د دیو د مطلب انسیسټر صحیح پته لګه نه لګي. د ځناورو مثالونه به تاسو ویم، لکه فرض کا هیومن په ځناورو کې راځي، انسان لکه کاو، غوا، ګوټ، منکی، فش وغیره، برډز، دا ټول زموږ سره د ځناورو مثالونه. انشاءالله دا خو جسټ انټروډکشن شو د کینګډم انیمل یا ډایورسټي امنګ انیملز ډیفینیشن او د هغې لږ جنرال کریکټرسټک موږ ویل.